حکم وکړو جبرائیل ته پاک سبحان چې سره د اسرافیل شروان نو په مکه کې یو بتهانو می مالدا پکې خور د علی مردی میدان نوم یې دی ام هانی د غلطوسی د پکور کې نبی اخر زمان نو ور شو د معراج زیر پیوکا د سلام نرستو دا وکړه بیان ای بل الہی دراز د پارم در تخای نوادر د هر اسمان نو عبدالله حضرت په حکم د مالک اورو جکړو په طرف د مکان نو اوی جبرائیل نبی سرور رب دی بولی اوی جبرائیل نبی سرور رب دی بولی اے پا مرسلانو معتبر رب دی بولی اے پا مرسلانو معتبر رب دی بولی نو راغ جبرائیل پا محمد خیر الانام وی ویل الہی پتا سلام مارا وڑی تا تد اللہ دغ پیغام نو زیبرا سر اسمان تبرا رب دی بولی زیبرا سر اسمان تبرا رب دی بولی اے پا مرسلانو معتبرا رب دی بولی اوی جبرائیل نبی سرور رب دی بولی اے پا مرسلانو معتبرا رب دی بولی اے پا مرسلانو معتبرا رب دی بولی نو زیبرا سر اسمان تبرا پتاجیلو پاسا د بوراک جلب نیولی اسرافیل دشپا د میراج بللی راستای جلیل نو زرش قریشی فرخ سیرا رب دی بولی زرش قریشی فرخ سیرا رب دی بولی اے پا مرسلانو معتبر رب دی بولی اوی جبرائیل نبی سرور رب دی بولی اے پا مرسلانو معتبر رب دی بولی نو شوی پا اسراب عبدہی لتا بیانو رستو دا اسران دی خطل پا نردبانو دغا قول دا ربش سرگن پلا مکانو نو زار شم هاشمی خیر البشر رب دی بولی زار شم هاشمی خیر البشر رب دی بولی اے پا مرسلانو معتبر رب دی بولی اوی جبرائیل نبی سرور رب دی بولی اے پا مرسلانو معتبر رب دی بولی اے پا مرسلانو معتبر رب دی بولی نتل دی د مکین مبشر د فتر دواتا زانتا یا رواشم قربان خجا مولاتا یما در سرازو دنا سوت نمنتحاتا
نو اے دا عبداللہ دا زړګي سرا رب دی بولی اے دا عبداللہ دا زړګي سرا رب دی بولی اے پا مرسلانو معتبرا رب دی بولی اوی جبرائیل نبی سرورا رب دی بولی اے پا مرسلانو معتبرا رب دی بولی